د واده پورس باندې د واده زلمه وفات شوه دي او خوشاله نه په غم کې بدلی شوه دي بین باجی هم راغلی وی خلک هم غړیدل او خوشاله او د خوشاله وازونه سندره ورودل کېدل چې د هر څه وازونه او غګونه په غم او جړه او چغه کې بدل شوه دي د واقع تر مخه ویل کېږي چې دا واقع په سیالکوټ کې مخې تر غلې ده چې د واده په دوران کې د واده زلمه په صوفه باندې ناستو اچانک هغه انتقال شوه دي او مړ شوه دي په نور خبر کې ویل کېږي چې هغه ته هارت اٹیک شوه دي یا د زړه دوره راغلی دا او په صوفه باندې ناس هغه وفات شوه دی دا دردون کې غمجن واقعیت چې خوشحالي په غم باندې بدل شوله د زرای تر مخه ویل کیږي چې دغه واده زلمه زر تر زر هسپتال ته منتقل کړي دی خو دغه هر څه بی ځای او ځکه چې ډاکټرانو د دغه زلمی د مرګ تصدیق کړي دی او د واده کورنۍ چې د جنای د وړو د پاره په جنج باندې تلیونه دغه هر څه په غم باندې بدل شوی دی او دی واقع ټول خلک ډیر زیات خفه کړي دي.